هلو با موږ د ورډپریس د ډیشبورډ کوم آپشنز چې دي هغه به ایکسپلور کوو. نو د هغې دپاره لینک چې دی ستاسو د ویب سایټ کوم روټ یا بیس کوم لینک چې روټ یو آر ایل هغه که لوکل هوسټ سلیش بلاګ هیلپ وي که هر څه بیا د هغې نه پس فارورډ سلیش WP -admin په دې ټایپ کولو سره به تاسو ایمیل او پاسورډ انټر کولو نه یا یوزر نیم کوم پاسورډ چې دی هغه انټر کوئ نو تاسو به دلته کې په دې ډیشبورډ پیج باندې دغه کوئ لینډینګ وکړئ. نو په دې ډیشبورډ پیج باندې چې دی دلته کې آپشنز دي مختلف د ویب سایټ کوم سټیټسټکس چې دي یا د هغې یو سمري تاسو ته پرووایډ کوي. د فرست آپشن چې دی هغه سټیټس هیلپ دی که فرض که ویب سایټ کې داسې څه ایشو چې د ویب سایټ هیلپ په هغې سره خرابېږي لکه PHP ورجن چې دی هغه نیو راغلی ستاسو په ویب سایټ باندې زوړ انسټالي یا داسې که بل څه مسله نو هغه به تاسو ته دې ځای کې نه شو کېږي او تاسو ته به دا هم ښایي چې دا به فکس کېږي څنګه. بیا کویک ډرافټس که تاسو د ځان سره سیو کول غواړئ مطلب چې دا ډرافټ زه سیو کړم او بیا وروسته د دې زه یوز کوم ځان دپاره یو ریمایندر نو هغه هم سیو کولی شئ. بل آپشنز چې دی ایټ ا ګلانس مطلب کم پوسټس نمبر آف پوسټس نمبر آف پیجز ټوټل کمنټس څونه شوي د هغې پوسټ پیجز او د دې مختلف دغه سمري تاسو ته پرووایډ کوي. بیا د ورډپریس نیو څه اپکمینګ اپډیټس هغې باره کې تاسو ته چې څه امپرومنټ پکې راغلي څه ایونټس اکر کېږي د هغې باره کې انفارمیشن ورکوي. یا تاسو چې کم نور پلګینز هم انسټال کړي د هغې مطابق هم مختلف آپشنز دلته راتلی شي که زه ډیمو دپاره دلته کې څه ویزټ کړم نو دلته کې به وګورو کېدای شي دلته کې په دې ډیشبورډ کې چې د دې ویب سایټ په دې کې آپشنز سی وای هغه په دغه ډیپینډ کوي. که تاسو دلته کې وګورئ په دې کې یو سایټ کټ سمري آپشنز دلته کې ایډ شوی دی چې د هغه د کم انالیټکس ټول چې د ګوګل د هغې په باره کې انفارمیشن راکوي. دلته به کې یو بل آپشن دی یوسټ SEO دا د SEO پلګین ایډ شوی دی د هغې مطابق دلته کې آپشنز راکوي. نو مطلب دا ډیپینډ کوي په ویب سایټ باندې کېدای شي نور تاسو د هغې ته پلګینز بیا وروسته ایډ کوئ د هغې سره په دې ځای کې امپرومنټ راځي او نور آپشنز پکې دلته کې ایډ کېږي. نو هغه به د وخت سره بیا تاسو د پلګین نه به پته لګي چې دا دې پلګین سره راغلی دی د هغې سمري تاسو د دې ځای کې نه کتی شئ. په ډیشبورډ کې دلته کې یو بل آپشن دی د اپډیټس تاسو ته دلته کې اپډیټس ښایي چې کله د ورډپریس څونه تیمز پلګینز دا تاسو انسټالوئ د دې د وخت سره اپډیټس راځي نیو نو اوس که دلته کې څه اپډیټس راغلي تاسو ته به هغه اپډیټ ښایي. دلته کې د یو پلګین اپډیټ راغلی دی دریو تیمز اپډیټ راغلي نو که تاسو هغه اپډیټ کوئ نو ټول سلیکټ آل هم اپډیټ کولی شئ یا سپیسیفیک پکې اپډیټ کوئ نو هم اپډیټ کولی شئ. کله د ورډپریس اپډیټس راشي نو هغه هم تاسو ته په دې ځای کې ښایي چې دلته کې اوس ماته وایي چې زما د لیټسټ ورجن اف ورډپریس زه یوز کوم که فرض که دا اولډ ورجن وي او د دې څه نیو اپډیټ راغلی نو ماته به دلته کې خو چې هغه ورجن ته یې زه اپډیټ کولی شم. نو دا و د ډیشبورډ باره کې دلته کې اپډیټ آپشن هم دی. یو بل امپارټنټ آپشن دلته کې په ذهن کې ایښوده پکار وي هغه دی دا سکرین آپشن. دا سکرین آپشن به تاسو ته په ډیشبورډ کې په زیاتو ځایونو کې میلاو شي. د دې سکرین آپشن فایده دی لکه دلته کې دا ویلکم و دا پکې ان چک و دی ما چک کو ټیک شوه نو دلته کې اوس شو کوي. په سکرین آپشن کې اکثر داسې آپشن وي چې هغه موږ یوز کولی شو خو هغه اویلیبل نه په دې سکرین آپشن نه ان چک وي نو چې دې ځای کې نه موږ هغه آپشن چک کوو موږ ته به هغه به خپل ډیشبورډ باندې په نظر راشي. نو که تاسو داسې څه آپشن غواړئ او تاسو چې هغه یوز کوم او ستاسو په مایند کې دا چې دا په ورډپریس کې خو تاسو ته په هغه سکرین باندې په نظر نه راځي نو په سکرین آپشنز کې هغه چک کوئ کېدای شي هغه د هغه ځای نه ان چک کړي لکه دا سایټ سټیټس اکټیویټي کویک ډرافټس دا درې ما ان چک کړل نو هغه درې ویجټس چې هغه د دې ځای نه ختم شو او اوس ماته په نظر نه راځي. نو دا و د ډیشبورډ په باره کې امید لرم چې تاسو به د ډیشبورډ باره کې څه نه څه زده کړي ایکسپلور یې کوئ وګرځئ پکې آپشن مختلف. زه بار دا وایم ځکه مین اچیومنټ دا نه دی چې تاسو دا کورس ویډیوز ټول وګورئ او دا صرف ویډیوز وګورئ بس وایي چې موږ لکه ورډپریس زده کړو. کم ویډیو تاسو ګورئ د هغې نه پس د هغې پریکټس کوئ 3-4 پیرې د هغې پریکټس کوئ ګورئ چې دا څنګه کار کېږي ځان یې پوهه کوئ. نو مطلب دا چې ستاسو پریکټس په ورسره ښه کېږي او بیا به تاسو د هغې امپلیمنټیشن په ویب سایټس کې په اسانۍ سره کولی شئ.